السلام علیکم ګران سن، امید کوم ټول روغ جوړ ګران سن. په نن ورځ کې تاسو ته خیم تاسو څنګه کولای شئ چې د امریکا ڈی وی لاټري چې د یو رزلټ په خپل معلوم کړئ. نو ګران سن، په نن ورځ کې تاسو ته ټول طریقه هم ډیر یو سیمپل طریقه ده. تاسو نو یو دو منټه ویډیو دا مکمل وګورئ. نو تاسو به څه وکړئ، په ګوګل کې به تاسو ڈی وی لاټري سرچ کړئ. نو چې کله مو ڈی وی لاټري سرچ کړئ، هغه نه بعد به تاسو ته د دوی افیشل ویب سایټ چې دا کم دوام نمبر کې چې کوم لینک دی دا لنک باندې به تاسو پرېښ کړئ. نو دا د افیشل ویب سایټ دی. نو دې ویب سایټ ته کله تاسو ویزیټ وکړو، نو په دې ځای کې ټوله طریقه تاسو ته لاندې ډېره پیو سمپل طریقه ده. تاسو ډېر سمپل طریقې سره کولای شئ چې خپل د ٹی وی لاٹری رزلټ په خپله معلوم کړئ. نو دې لپاره به څه وکړئ، تاسو به لږ لاندې سکرول شئ. نو په لاندې کې تاسو ته لیکلي دي چیک سټیټس. نو په دا چیک سټیټس باندې به پرېس وکړئ. نو دلته به بیا تاسو دوباره کنټینیو باندې پرېس وکړئ. نو دې نه بعد تاسو ته دا یو ویب سایټ خلاص شو. نو د دغه ویب سایټ دغه ځای لینک چې دی، زه به دا لینک تاسو ته ډایرکټ په هغه کې واچوم ډسکرپشن کې. نو تاسو لینک چې کله خلاص کړئ، نو تاسو به ډایرکټ دې ویب سایټ ته بوزي. نو زه به د دې ځای تاسو ته ډایرکټ لینک واچوم. نو تاسو به څه کوئ، ټول نه مخکې دا پاس ځای تاسو ته درکړی. په دې ځای کې به تاسو خپل کنفرمیشن نمبر چې دا هغه کنفرمیشن نمبر به دلته ایډ کړئ. نو یغه نه بعد به بیا تاسو څه وکړئ، نو تاسو ته به پته وي چې مونږ کنفرمیشن نمبر کم یو دی. تاسو ته مو مخکې هم خود په بله تیره ویډیو کې یغه نه بعد لاندې چې راشي، لاندې به تاسو د فیملی نیم یا لاسټ نیم ولیکئ. دا لاندې آپشن کې به تاسو فیملی نیم ولیکئ یا به لاسټ نیم ولیکئ. تاسو هلته فیملی نیم یا لاسټ نیم ورکړی وو، نو تاسو کولای شئ چې په دې کې یو چوز کړئ، یا فیملی نیم ولیکئ یا لاسټ نیم ولیکئ. نو یغه نه بعد به بیا تاسو څه وکړئ، نو چې کله مو فیملی نیم ولیکو یا مو لاسټ نیم ولیکي، یغه نه بعد به لاندې را سکرول شئ. په لاندې آپشن کې به بیا تاسو څه وکړئ، چې په دې آپشن کې به بیا تاسو برت آف ایئر ولیکئ. مطلب ستاسو د پیدایش کال مو چې کله کم ورکړی وو، صرف اکال بدلته ولیکئ. لکه زه چې ورکم 1996، نو دا پیدایش کال چې کوم یو دی هغه صرف کال بدلته ولیکئ. نو یغه نه بعد به تاسو څه وکړئ، یغه نه بعد لاندې کې به تاسو بیا د کوم کوډ چې تاسو ته درکړی دا کوډ بدلته ډایل کړئ. دا به ټایپ کړئ دا کوډ، د کوډ نه بعد به تاسو بیا لاندې په سبمیټ باندې پرېس کړئ. نو چې کله مو په سبمیټ باندې پرېس کړو، تاسو ته به مخامخ رزلټ راځي که تاسو ته. نو په دې طریقې که چېرته تاسو ته ڈی وی لاٹری وتلې وه، نو تاسو ته به یو میسیج درکوي چې کنګریچولیشن، یو آر سلیکټډ فار ڈی وی لاٹری. داسې یو میسیج به درکوي. او که نه وي د نو وتلې، نو دا به بیا تاسو ته مخامخ پله ووینئ. نو په دې طریقه مو تاسو کولای شئ چې ڈی وی لاٹری رزلټ په خپله عملو کړئ. یو سمپل طریقه وه. امید کوم چې زما ویډیو مو خوښ شي. پلیز مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ، دوستانو سره شیئر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن حتما آن کړئ چې ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي. مننه.